د ریاست الوزرا سياسي مرستيالم مولوي عبدالكبير د افغانستان د تازه میو او سبزيو له يوش مر سوداګرو سره وكتل يا د سوداګرو په دقتنه کې ویل چې دمګړې له هوا تا د څخه بهر ته د تازه میو او سبزيجاتو په صادراتو کې زیاتواله راغلي په افغانستان میو او سبزي اوس ډيره هوا دونو ته صادريږي خصوصي سېکټور خپد کې فاشوي او, او په بیلابلو سېکټورونو کې د پام وړ پرمختګونه راغلي هغه همدارنګ خپل استونزې د ریاست الوزرا له سياسي مرستيالم سره شریک کړي او وې وی چپ تورخم کې د رامن استقیدونکو ستونزې مل سوداګر افغان بزګران ځینمنېږي په ورته وخت کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستياله په دغه کټنه کې ویل چې هیڅوک واید د سوداګرو پر وړاندې ستونزې رامن سنکړي او باید د سیمه د هوادونو ترمنځ په اقتصادي او سوداګری زبرخه کې د اسانتیاو او برابرولو حادثې وشي نو مو وړي سوداګرو ته د ستونزې حل ډاډ ورکړ او وی ویل چې اړوندې ادارې هڅه کوي چې په تورخم کې د افغان سوداګرو پر وړاندې شته ستونزې حل کړي د قانون او پټرولي وزارت سرپرست مولوی ہدایت الله بدري پنشير صد خپل سفر پتراتکه دغه ولایت د قانون او ریاست څخه لیدنه کړي د قانون او پټرولي وزارت په خبرې شوی خبرپاڼه کې ویل شوی چې د قانون او پټرولي وزارت سرپرست دليدن پر مهال د پنشير ولایت د قانون او ریاست د مسؤلین د فعالیتونو راپور او لیستونو او وړاندیزونو د اوریدو ترڅنګ د زمردو قانونو پر اغیزمن مدیریت او د کندکندن پرخه تنظیم چنګار کړي او هغه ته لازمي لارښوونه هغه دی د قانون او پېټرولیم وزارت سرپرست په دغه سفر کې د پنځیر ولایت له کانيس مو په ځانګړي توګه د نوکرخانې له اوسپنې کار څخه هم لیدنه کړې په کابل کې د پاسپورت لوی ریاست لپاره آنلاین نوملیکنه پایل شو پاسپورت ریاست د یي خبر پاڼه په پا خبرولو سره وایي ټول هوادوال کولې شي په کابل کې د پاسپورت اخیستلو لپاره د آنلاین غوښتنه لیکل لري نوملیکنه وکړي خبر پاڼه کې راغلي ټول متقاضیان ته به د نوملیکنو بشپړولو سره هماله د سیستم لاري د مراجعه نیټه هم ټاکل کیږي د یدونی ور د چي د پاسپورت لوی ریاست آنلاین فورم د هر شنبه او درې کاري څنګه د هر شنبه پورز د سبتنام ولوله پارا پرانیستل کیږي کاناډا د هغه افغان کډوالو تمویل بند کړ چې په پاکستان کې د کاناډا ویزو په انتظار ناشتي کاناډا ژمنه کوي چې هغه افغانان او تبې د کډوالي ویزې ورکوي چې په افغانستان کې له کاناډایزو سره همکاري کوي په افغانستان کې د اسلامي امارت بیا واکمنې دورس ته ډېرې د افغانان پاکستان ته تلل او کاناډا ته د تلل په تمه دی د افغانانو ته د کاناډا د کډوالي ادارې پیسې او امکانات برابر کړی وو اوس د کاناډا د دولتي تلویزیون د راپور لمه کوي چې کاناډا حکومت په پاکستان کې دغه افغان کارواله تا د سرپناه پیسې باندې کړې دي دی, دی اداري وایي چې دا یو موقټی کارو زکه پناغښتونکو سرپناه ته ارتياد ورلوده تر په دمو د خپل اسناد برابر کړی چندګټ وزارت وړ او مسلکی کسانو ته د کار سپارلو او تخنیکی او مسلکی کدرونو د جذب په مخه دوه بش مسلکی بستون د آزاد سیالي لار اعلان تور کړی وو چې شاو کوه د څلور سو وتن غډون کوونکو څخه ازموینه واخیستل شو د وزارت په یو خبرکړې خبر پانه کې وایي د غزموینه شي د چندګټ وزارت د یو شمېر مسؤلون پښتون کې واخیستل شو د یوه وزارت تخنیکی موین غډون کوونکو ته ډاډ ورکړ چې دغه پرو سبب په بش په شفافیت سره تر سره کیږي او زیاته کړه هغه کسانو چې په دغه زموینه کې ډېر نمرې ترلاسه کړې دي په اڑوند برخي کې په پدند و ګمارل شي فاتح زیاته کړي چې کچيري کوم غډون کوونکې د ازموينه د پروسی په حق شکایت لري خبرې شي چې درې ورځې وړاندې خپل شکایت د اڑوند مرچي سره شریک کړي نننګر هرواله د کل یو بیا رغونې او پراختیار رسد بهڅو د نړيوال خوراکي پروګرام په مالي مرسته لالپورې بلسوالې کې 522 خلک اډمنو کورنۍ سره د خوراکي توکو مرسته شوي د معلوماتو لمخي په یاد مرسته کې هرې کورنۍ ته 500 کیلو بډه شپګنیم کیلو دال 15 لیټر غوړې درو شپاکټه مالګه درې ډیش پاکټه د خورزواکي مواد درې ډیش پاکټه د خورزواکي زړه یو پاکټ سوپر سیريال او 1500 ګرام مالګه ورکړل شو